قرآن کریم لولې د حاسد د حسد نه به محفوظ دی ځکه شروع په دې سره وکړل چې من شر حاسد اذا حسد او بیا حاسدان دو قسم دي انسی او جنی نو چې قرآن کریم لولې د انسی حاسد نه به هم بچي د جنی حاسد نه به هم بچي من الجنة والناس ځکه ووایي خجل بل انداز سره غیر المغضوب علیهم ولا الضالین مغضوب علیهم اغا خلق دے کل من اخطا فی الاعمال چی داغی اعمال گند دی ضالین اغا خلق دے چی عقائد تبادی نہ پاخر گئی من الجنت والناس چی اعمال تبادی او ایمانیات تبادی عقائد تبادی دا انسی و جنی شیطانان دی دا دین با محفوظ پوشوی قرآن کریم یو عجیب کتاب دے یو عجیب شان دے او زمون اکابر په یو عجیب شان سره دا لوستل دي خجی قرآن کریم هغه عظیم کتاب دی چې شروع وکړه په بسم الله الرحمن الرحیم سره ولې وکړه دې کې 19 حرف دي 19 قرآن کریم چې شروع کې هغه 19 فرشتي چې په جهنم باندې مقرر دي او د دغه فرشتو لاندې په کروڑونو فرشتي لګیا دي په مختلفو عذابونو باندې نو چې قرآن کریم باندې شروع وکړه نو اے انسانا اے پیریا الله ودې دې 19 فرشتو د جهنم داغی دا پتھر نہ محفوظ ساتھی دیر بات مش نمونے خروار میں درتا ہوئے نور حضراتی دی بام خبر کئی نو قرآن کریم نہ تپوس کوا قرآن کریم لگ تعارف اور آثروں کے تاسو چوتا انٹروڈکشن وائے لگ تعارف را سره وکړه قرآن کریم په خپل سره تعارف کوي قرآن مجید فی لوح محفوظ زهغه لوستل شوی کتاب یما چې په هر دور کې لوستل کیږما حتی چې په قبر کې لوستل کیږما په قبر کې میم خلق لوي دي دنیا خو پرېږده ابو الحسن علی ندوی رحمت الله علیه لیکي قاری محمد طیب رحمت الله علیه لیکي شیخ الحدیث مولانا زکریا سہارنپوری رحمت الله علیه لیکي وی ابو النصر نیشاپوری مونږ وی قبر کا نست ابو النصر نیشاپوری مونږ قبر کا نست کو داجی خطا شو لحظ کار شو پکې یو نوجوان ناس دی لاس کې قرآن پاک دې تلاوت کوي پیدا څوړې چې قیامت شو ایمان ورته چې نه یې بند کړه کړي بند کا د سرو د مزید لپاره په قبر کې قرآن پاک لوستي شي علامه شبیر احمد عثماني د بخاری په شرح فضل الباری کې لیکي دیر اللہ والا پا قبر کے اوراد
وظایف کوي تلذذا د مزي او د کیف د سرور د پاره. نو قرآن مجید لستل شوی ما په هر دور کې لستل شوی ما او د مجد او د بزرګۍ خاوند یم لوح محفوظ نه راغلی ما. قرآن آتش پہ تکرتا 68 مرتبہ دا د قرآن کریم دا نم مبارک قرآن آتش پہ تکرتا قرآن پاک کے راغلی دی دا نمی ولولی کی خود دا سی قرآن مجید فقاب کے اشارہ دا قاری تا لستن کی دا قرآن کریم پری کی اشارہ دا رحمت تا دا قرآن کریم لستن کی دا اللہ دا رحمتن گودر دے دا اللہ دا رحمتن گودر دے. الف قرآن کریم لستن کی سر اللہ الفت و محبت کی دا اللہ دا محبت جو گدے. نون نوال صغا قرآن کریم لستن کی لا اللہ اغس ورکی چه بل کس ورطلاس نیولی وی دا اغا غختن کی نا دل دیر سورکی بغیر دا غختلینا. سبحان اللہ. خود حدیث قدسی کی راسی دے پا تلاوت کی مصروف دے دا دعا ٹھے ورخنے ملاوی کی بل غاڑی دنے سیوا ورکی او منگولی دلو. دا حضرت شیخ القرآن دا شاہ منصور اگا فیاضان شان دا فزرگون طلبا خرسکا یو رضی او فرمائل ویدا اللہ فضاف میں دا قسمی چی دا سحر رازم دا فکر را سرنی چی واپس دم سب خورما او قربان دا اگا ربا چی دا طول دنیا نا بہترین خوراکون روڑی خواب و خیال کے نرازی. اوی ولی ویدا د په دنیا کې چې جنت راکړی دی ویدا د دې جنت برکات دي ځکه چې په جنت کې به عجیب خوراکونه نعمتونه فی جنات النعیم فی جنات النعیم. نو په نون کې اشاره نوال او سخاطه الله به هغه ستر کوي چې د خپل شان مطابق سخاوه کوي. قرآن میم قرآن کریم سر و مکارم اخلاق سے نصیب کیجیے خیستہ اخلاق. علامہ شبیر احمد عثمانی فخبر تفسیر عثمانی کی لکھی کہ سچا ایمان او صحیح علم دا انسان مؤدب جوڑی ادبناک او دا انسان متواضع جوڑی. علامہ شبیر احمد عثمانی امیدی میں لولی کے تفسیر عثمانی کی ہوئی چھے کوٹھلی ایمان ڈالڈا بناسپتی گورے نا دروال نا کوٹھلی ایمان اگر کوٹھلی ایمان کم کوٹھلی ایمان چھے زمون دا کابرو دے دا کوٹھلی ایمان او کوٹھلی علم صحیح علم دا انسان ادبناک جوڑی او انسان متواضع جوڑی عاجزی پکر راشی. او زمون اکابر تو گورے سمر دلوی علم خاوندان سمر ادبناک او سمر متواضع. دا غی مثال حضرت مولانا عبدالحق صاحب او حضرت مولانا سید شاہ منصور گورا ذکر زد اخبر استاذان و دلاس لخلولو قائل نیما وشوی دا طلبا دخبر استاذان شیوخ اللاس خودی خود زد دی قائل نیما نو تا تپوسو اکتا دا سقائلی زد اخبر و اکابر دا پیزار خلولو قائلیم. سبحان اللہ. ولی کامل علامہ مخبور اللہ سے دامت برکات هم العالی پس 27 مئی دوستم تر آگئی واپس بیا ال تر آگئی
نه خلکو ورته التام لاس ملاو ما ورته لاس نه دی ملاو کړی ما ولا فیضان ویسه خپل مسکه بدی مخ مراق کا بیا مولا خپو ته واچ بیا مور سره لاس ملاو کړ ما دا امیر المؤمنین فی الحدیث انا فی الحدیث بلبل حدیث دا مولانا عبدالحق سے فیضان بار بار خپل کړی دی ایو کیف و سرور و مصفق راځي هغه عظیم شخصیت او هغه عظیم فقیه چې دا هغه فقاهت دا فقاهت په خپل حیرانو مفتی محمد فرید صاحب فیضان مولا خپل کړی دی دا امیر المؤمنین فی التفسیر مولانا عبدالحادی شاہ منصور رحمت الله فیضان مخکل کړی دی زه د خپلو اکابرو د شیوخو د فیضان د ښکلولو قایل یم او د هغې برکات دا دي په یو ټاپک باندې 3 غنټې لګیا یم دا د هغې برکت اوس هم درته یقینا ویل چې ما ته تکلیف و زه ملا شوم دا د هغې فیضان د ښکلولو برکات زه یو ورځې پیر سباق ته تقریر ته تلم اسرار تیمی دا شدو مولانا سے قبر تبا میں سن ندی خواہ پیر سباق دی اخواہ مولانا سے دی میں دلتا لاسونو خوزو علتا مولانا سے تنی وفر میں دا دم لڑو علامہ شیر لیشا سے هم دا درس نرا پاسی پیزار دا جماعت ندی خواہ پروتو طالبان را پا مخشو لاس ملاوی میدان سے کی سرخ کری دا میدان سے کوئے طالبانو دا سره د ښکته دا خیال دی چې تاسو ما ماتې دي نو زه مو یعنې مثلا باب د ضربۍ اضربو را باندې جاري پوه شوې مې که زه ډېر اچه دویم ځای ته بیا رسولی ما نو ما زر د هغې پیزار ته لاس کو ښکل مې کو به مې زه دی دب قایل یم مې پیزار ښکلی وی لاس مې ښکلی وی طالبانو مسکي شول دا ویقه دي مې اوځي مې د دې ځان له برکات دي تاسو خبر نه میں اصل سنگی پارس دا دے ذکر شانور شاہ کشمیری وہی عطا اللہ شاہ بخاری وہی لاکھ دفعہ بخاری پڑھو جب تک کسی اللہ والے کے جوتے نہیں اٹھاؤ گے کچھ نہیں بناؤ گے اللہ والوں فیضان اچھتا ہوا نہ قرآن کریم نم دغا دا قرآن کریم میم مکارم اخلاق جیم قرآن کریم لسو سر بھی جنان جنت نصیب کی یہ یقین محکم قرآن کریم لسو سر بھی یقین محکم دا اللہ پر ذات بانی نصیب کی یقین پیدا کر غافل یقین سے ہاتھ آ جاتی ہے وہ درویشی کہ جس کے سامنے جھکتی ہے فغفوری اقبال ہوئی شاہان مدخفو کے پراتی شاہان اور اوملی دے دو جو زنانا را دا موٹر کی یہ دا مولانا عبدالحق سے سر ملاقات کو مولانا سے بھی زنانا دے یاو جی بھی ستفوز کی خواہ وی دا ناظم سے کوارٹر تے اولی گے مولانا سے وہ رہے خبر اگئی تی تپوسو نوکلو ورسرے نوکر ہوا یو جینه او ور سره هغه نوکر وی پیسې دا د غلام اسحاق صدر صاحب لور دا د اهلیه ده دعا ته راغلی دی او دې تام دعا وکړي دغه ځای پتاو چې د غلام اسحاق د پاکستان د صدر خضر راځي لوري راځي مولانا سدي دعا راته وکړي مولانا صاحب نوکران ته د لوټو ته چې کمرو ته دنه شي چې دې په عزت سره واپس درس کے ناسو پشا منصور کے قیوم خان اللہ دے مغفرت نصیب کی راغے پسری ریمال و تاڑ ذات کے ناسو کیمرے ٹھاکو کو یہ وزیر داخلہ و غالباً داس معاہدہ سے جو قتل داس اور طبی السلام علیکم صاحب لاس والے ورکو یہ وم پی جنم بھی آؤ یہ قیوم ہے کنا دینے جو صاحب اپلانی یہ قیوم ہے کنا یہ آؤ جی یہ دل تسکے ملگریا یہ زیدی تسلمہ لیمای چې تاسو راته دعا وکړئ یې ملګرو ته دعا وکړئ لارې ولوکړه لاړل
یقین محکم دال دیانت فی الامور کلها په ټولو کارونو کې به دیانت دلیل د هدایت دال دلیل د هدایت قران کریم چې لولي د هدایت دلیل به نصیب کیږي بلا خبر کوم خبره ختمومه د قران کریم موضوع مرکزی ټاټ توحید دی خو توحید داخله کې جنین کی حضرت شیخ فرمایي توحید کی دا حرفونه پتی کی اشاره ده توبه عن المعاصی د گناهونو نه توبه دیم ورپسې وو ده په عالم ارواح کې چې کوم وعده کړي پاغي په وفا کې چې درته وی الست بربکم تاوی بلا او په ټولو ارواحانو کې د ټولو نړومبیا محمد رسول الله او فرمایل بلا ته مرادیه ذکر حضرت شیخ وی کلامی حق بدا گشت منزل کتا یادت دی حد عهد اول قرآن کریم دنیا ته د دې د فار راغی چې په عالم ارواح کې د کوم وعده کړی نه هغه یاد کی درته وو توحید حفاظت د حقوق الله د حقوق العباد د حقوق الله حفاظت وکړي د حقوق العباد حفاظت وکړي یقین محکم دا الله په ځان باندې باندې کوټلی ایمانی کوټلی ډالډه بناسپتی دروال بنئ چې سار یو خواټو چین ماسپتین بل خواټو چین بل ورځ بل خواټو چین گمبت حضران پسې بټو چین او دال دیانت فی الامور کلها په ټولو کارونو کې به دیانت د خیانت نه بزان ساتي په حقوق الله کې در نه خیانت را نشي په حقوق العباد کې در نه خیانت را نشي نو چې قرآن کریم لولي نو بدې رنگ کې برنګ شي تقریر نا تمام گشت په پایان رسید وقت بس کنم خود زیر کان رائی بس